رسول الله صلى الله عليه وسلم په زمانه کې د رسول الله د زبان مبارک نه د تراویح نوم څوک نشي ثابتوي. ابو بکر جماعت کې ندی کړي، عمر ندی کړي، عثمان ندی کړي، علی ندی کړي، یو امیر المؤمنین به څوک ثابت نکی چې دا په تراویح منځونو کې په خپله ولاړ وي. ترویحا هغه په منځ کې دمې ته وایي، دا مونځ ته نه وایي. زه کوم ستاسو ده د کوم د تراو د خبرو چې اوچته شوې ده، نو دا خو ستاسو د خولې نه موردلي چې یاره تراوی ټکی نشته. نورو مولیانو ته یو بل څه جوړ کړو، هغې وایي چې نه دی و چې مکمل تراوی نشته. آیا که تراوی شته نو څومره دي او تاسو پخپله څومره کوئ دې وخت کې؟ وروره الله دې وکړي چې خلقو ته سمج حاصل شي. په خبره پوهېدل ډېره ګرانه خبره ده. زموږ مولیان خو ما تا ته وایي چې دوی ته نشه ورکړې شوې ده، دا مدهوشه دي، دا چې د چا خبره اوري هم په نشه کې اوري. مخالف سړی چې ورته را څنګه ته ورته په دیشي کې مخامخ کې دا څه بلګی دی، دا نیټ ته موبایل په دې کې چې څنګه ورته مخامخ کې، نو د دغه جذبات راوچت شي، دی بالکل په حملې په صورت کې شي. نو چې دی په جذباتو کې راشي، ځکه چې دا قدرت شان دی، دماغو کې داسې یو قوت موجود دی چې کم سړي سره ستا نه لګي، نو هغه چې څنګه تا ته را مخامخ شي، که تا خیال کړي په تندي باندې ګونځې هم راشي او په خولې کنځل هم خلک کوي، او بس نو چې څنګه زما دا ویډیو دوی ته مخامخ شي یا د هر چا مخالف مولا، نو د دو بالکل هوش و حواس ورک شي. نو چې کله ستا هوش و حواس نه وي ته زما خبره اورې، نو ظاهره خبره ده د مزغو د غوږونو په ځای باندې کېدی شي په خېټه اورې، او خېټه کې خو بل څه شی دي، خبره ټوله ولړی شي. زموږ په خبره باندې دوی الله پوی کی. موږ دا وایو چې الله مالک ته لله ما فی السماوات و ما فی الارض، اسمانونو د ځمکو مالک او بادشاهی چا سره ده؟ الله تعالی سره. نو چې الله مالک ته نو کار بم پکې د مالک وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د اسمانونو مالک ته نه د ځمکو مالک ته، رسول الله صلی الله علیه وسلم عبده و رسوله، د الله پاک و نیک او تابعدار بنده ده، پس د هغې نه رسول ده. رسول څه ته وایي؟ پہنچانے والا، پیغام دینے والا. د پیغمبر دین کې دومره اختیار هم نه چلیږي لکه چې یوه ذره، ځکه هغه څه وایي ان اتبع الا ما یوحا الی، زه نه کوم تابعداري مگر د هغه شي چې ماته برنه حکم کیږي. نو پیغمبر خپل واک اختیار، هیڅ پیغمبر خپل واک اختیار نشي استعمالوي. داود علیه السلام ته الله فرمایي چې ولا تتبع الهوا، ولی ورته وایي، یعنی که ته زما د حکم نه علاوه په خپل فهم او خپل خواهش باندې العیاذ بالله ځي خو نه انبیا لاړې، نو پیغمبر ته هم الله فرمایي لئن اشرک ولئن اشرکت لیحبطن عملک، وئن اشرکت که تا شرک وکړ نو ستا هر څه به زه برباد کړم. نو دا بنده دی کنه؟ نو دین چې دی دا د الله د طرفه دی. دوی وایي چې نه، دا شی د الله د طرفه دی، دا د رسول الله. دوی پیغمبر صلی الله علیه وسلم متوازی اله جوړ کړی دی د الله سره برابر. یو خدای هغه نه د الله بندگانو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه څه ده؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه هغه ده چې الله ویلی ده، پیغمبر پریکټیکل کړی ده. نو پیغمبر صرف پریکټیکل کار کړی ده، نو پیغمبر خو خپله طریقه نه لري. اهدنا الصراط المستقیم پیغمبر راوړی، دا یې نه دی ویلي چې صراطین مستقیمین، دوه لارې دي، یوه د پیغمبر ده یوه د الله ده. نه، د الله بندگانو یوه لار ده، د الله ده. د پیغمبر ځان ته لار نشته. هغه څه وایي د پیغمبر طریقه هغه ده چې الله ورته ویلې، لکه څه چې تا ته وایم چې سټینډ اپ ته ودرېږي، نو دا ودرېدل ستا طریقه داسې خو نه ده چې ته د خپل طرفه ودرېدې، دا زما خبره ده، ما ده ته وایي چې سټینډ اپ ته ودرېدې. نو الله تعالی پیغمبر ته وایي اقیم الصلاة، پیغمبر مونځ کوي. نو دا مونځ عملی د پیغمبر طریقه ځکه ده چې الله پاک خو موږ ته رکوع او سجده او قیام الله خو لیدی نشي زمنګه سترګو نه خو. نو پیغمبر ته وی چې اقیم الصلاة، هغه موږ ته د مانځه نقشه او خدا، هغه وی چې وجاهد فی سبیل الله، هغه موږ ته د جهاد. نو دا جهاد او دا نفل او دا مونځ او دا روجا او دا حج، دا ټوله د الله لار ده، د پیغمبر طریقه په دې اعتبار ده چې موږ ته خودلی طریقه عملی پیغمبر خودلی، دا د پیغمبر ذاتی شیان نه دي. نو زه دا وایم
چې الله تعالی دو کټګریانې نازلې کړې دي. پیغمبر هم د قران منون کې ده او د قران غلام ده. موږ هم د قران منون کې او د قران غلامان یو. الله موږ ته یو هغه عمل را لېږلی دي چې هغه په موږ الله لازم کړی دي. هغې ته فرض هم وایي، هغې ته واجب هم وایي. په یوه معنا فرض یعنی لازم شی، دویم شی چې هغې ته نوافل یا تطوع وایي، نافلة لک زیاتی شی. نافلة ته بعضې خلک اشاره کوي چې یاره دا په پیغمبر باندې زیاتی فرض و، نو زه یم چې کیدای شي که فرض وی علیک به یې ویلي وی نافلة علیک، خو نافلة لک. بهر حال پیغمبر باندې یا واجب دی یا واجب ندی په دې خبره نه ځو، خو بنیادی خبره دا ده امت دپاره دوه خبرې دي، یا فرض دی یا نفل دی. موږ دا وایو چې د تراویح دا نوم چې دی دا ایجاد کرده ده رستو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د رسول الله د زبان مبارک نه د تراویح نوم څوک نشي ثابتوي. یوه خبره. دویمه خبره چې دې ته په بعضې روایاتو کې ترویحات ټکی راغلی دی، هغه نه دمه مراد ده، هغې نه دا مونځ نه دی مراد. ترویحه چې کم ویلی شوی دی وروستو د صحابهو په اقوالو کې، ترویحه هغه په منځ کې دمې ته وایي، دا مونځ ته نه وایي. نو صحابي دا ټکی د دمې دپاره استعمال کړی دی. زمنګ دا مدهوشه علما چې دي جذباتو نه ډک چې بوجۍ ورسره د کینې او د بغض د حسد ډکې دي، دغو چې کم دی د هغې اطلاق په مانځه باندې کوي. دې نه دمه مراد ده، مونځ تې نه یوازې نه دی مراد، او دا مخترع اصطلاح ده. نو اول خبره دا ده چې دا نوم نشته، او دویم پیغمبر علیه الصلات وسلام دا ماسخوتن ټایم کې نه دی کړی، دی د شپې کړی دی، دا د تهجد مونځ دی. او زه دې خصوصا هغو خلکو ته چې دا ځان ته دیوبندیان وایي، دوی ته زه لغونې ووایم. فیض الباری کې انور شاه کشمیری رحمت الله علیه جلدو صفحه 408 کې لیکلي دي چې دا تهجد او دا تراوی او دا قیام الليل دا یو مونځ دی، دا د تهجد حصه ده، دا نفل دی، دا سنت نه دي. او بیا دوی وایي چې علیکم بسنتی، و د خدای بنده هلته سنتی نه مراج طریقه ده. دا کمه درجه چې د سنتو ده، دا قرآن و سنت کې دا فقهاو جوړی کړي دي چې دا مونځ فرض دی، دا واجب دی، دا سنت دی، دا مستحب دی، دا اولاد دی، دا غیر اولاد دی، دا فقهاو جوړی کړي دي. دا طریقې نشته. همدارنګه فیض الباری په دریمه جلد صفحه نمبر 181 کې لیکي، وعلم انه ذهب جماعت، زما لغونی نظر د دې مولیانو د لاسه کم شوی دی، وعلم انه ذهب جماعة من الحنفية الى ان التراويح في البيت افضل. وای چې تاسو په دې خبره ځان پوه کې چې احناف علما وای چې دا تراویح چې د مونږ ورته نوم د تراویح یې خې دی، دا په کور کې غوره دی. ولې غوره دی؟ ځکه چې نفل دی. وجنح التحاوي الى الاول وهو الارجح. وی امام تحاوی هم دی طرف ته توجه کړی دا دراجه ہے. فانه ثبت عن کبار صحابتی انهم كانوا يصلونها في البيت. زکه چې غټو غټو صحابه و نه ثابته دا چې هغوی جمعات ته نه راوتل، دا مونځ به په کور کې کولو. وهذا عمر، وی عمر فاروق وګوره، لم يكن يصليها بالجماعت. خلکو ته به وی چې لکه چې شور مو جوړ کړی دی، خیر دی په یو مولا پسې کوي، خو په خپله ورسره نه شاملېده. ابو بکر جماعت کی ندی کڑی، عمر ندی کڑی، عثمان ندی کڑی، علی ندی کڑی. یو امیر المومنین با سوک ثابت نکی چی دا پا تراوی ہو منزونو کی پخپلا والاڑوی. کانو یصلونها فی البیت، کور کے بے کولو معا کونی ہی امیرن سرد دی چی بادشاو. فکان ینبغی لہو ان یخرج الیہم فإن الامامت ازاک مختصتا بالامیر. حالان کی پا اغی زمانے کی امامت خاص و امیر المومنین پوری امامت با اغوی کولو، نو فرض منز با وطا امیر المومنین وکا بیا